بسم الله الرحمن الرحیم. myself شمشاد دانش، تاسو ګوره دانش ټیک ټیوټر. نن چې زمون کوم ټاپک دی مونږ به ریفرنس ټیب جاری ساتو. په دې کې نن مونږ کو انډیکس ویورز انډیکس څه شی دی، څنګه چې مونږ ډکشنری ګورو نه چې کوم لفظ شروع شوی هغه ځان ته ګورو، پی بي نه چې شروع شوی ځان ته الفابیټیکلی مونږ سره ډکشنری ملاویږي. دغه شان دلته مونږ انډیکس کو مطلب یو قسم وړاونه ډکشنری جوړولای شو. هغه ته پر بازار شم مارک انټری په کلیک کوم. څنګه چې زه مارک انټری کلیک کوم مونږ سره یو وینډوز اپیر شي. زبدا سکاور کوم زبدا یو نوم په نمبر بعد یو نوم ز مارک کوم. دغه د پر بازار شم په نوم ډبل کلیک کوم. په یاسر می ډبل کلیک کړم. کاپی کوم به نه صرف به ډبل کلیک کوم، مطلب چې سلیکټ شي او د مین انټری کې بازار کلیک کوم. دلته کې مین انټری کې دا یاسر دلته اپیر شو د بازار مارک کوم. دغه شان هر یو لفظ به ز رازم دا به مارک کوم او ډبل کلیک مارک ډبل کلیک مارک علی کلیک مارک کلیک مارک. دغه شان یو لفظ به ز سلیکټ کوم او دلته به دا ز مارک کوم. یو لفظ څومره هم چې ما سره نمونه دي ورز دي واټ ایور څه هم چې دي دا به ز مارک کوم. دغه شانتي نمبر په نمبر او دلته به دا زه مارک کوم. دا به زه کلوز کوم. زه به هوم ټیب ته راشم، دا نښه به ختمه کوم، ریفرنس ته راغلم، انټر مې کړو او دلته اوس راځم انزرټ انډیکس. زه ورته یم چې دا کوم نومونه ما مارک کړو د دې ماته یو انډیکس انزرټ کا. انډیکس انزرټ باندې انزرټ انډیکس باندې مې کلیک کړو. دلته ماته انډنټډ رن ان کالم سو کالم کې شو کا. دلته زه راځم، زه ورته یم چې دا ماته آټو شو کا، اټومیټیک. دلته ورته فارمیټ نه زه یو فینسي ټمپلیټ علم، ټمپلیټ په واغسته فینسي او دلته کې زه اوکے کلیک کوم. څنګه چې زه اوکے کلیک کوم تاسو دې خوا ګوره کوم نوم چې د ا نه شروع شوی دی هغه هډینګ کې د ډي لاندې د ډي نومونه، جے لاندې، ام لاندې، او لاندې کم نوم چې د کم الفابet نه سٹارټ شوی دی هغه الفابet کې غیداغي انټری کړی دا. که زه راشم دلته کې اوس موږ سره اپډیټ انډیکس دی. اوس زه په خپل انډیکس اپډیټ کوم څنګه، لکه فار ایگزامپل ما سره یو نوې نوم راشي، یو نیو نوم راشي، هغه به زه خپل انډیکس کې څنګه انزرټ کوم چې زه نیو نیم خپل ډیټا کې انزرټ کوم. زما ډیټا اپډیټ شو او دې سره به زما انډیکس هم اپډیټ کیږي. دلته زه کلیک کوم او زه ولیکم consider Khalid. ما ولیکل خالد، mark entry, double click, select and OK. close. وګوره زه راځم کې دلته مې څنګه چې کلیک کوم دلته کې اپډیټ ټیبل ما سره انډیکس اپډیټ انډیکس ما سره هایلایټ شو. څنګه دا زه کلیک کوم زما سره څومره هم چې انډیکس هغه ټول ما سره اپډیټ شو. په دې طریقه باندې مونږ خپل یو انډیکس انزرټ کولای شو. څومره هم چې موږ سره نومونه یا موږ سره الفاظي هر څومره ورسي هغه موږ به د مارک انټری په ذریعه باندې د هغې موږ یو انډیکس جوړو. او که فرض که داسې یو لفظ موږ نه پاتې چې هغه موږ انډیکس کې نه شامل کړی او هغه زه واپس دوباره د هغې انټري کوم، زه به د هغې انټري وکړم او بیا به زه خپل انډیکس چې دی هغه به اپډیټ کړم. نو دې سره به زما ډیټا ټوله الفابیټیکلی هیډ وایز راشي. کوم لوړ چې د ا نه شروع دی هغه به د ا ګروپ کې راځي، دغه شان بي سی ډي. کوم لفظ چې موږ نه لیکلی لکه فار ایگزامپل زما ډیټا کې داسې نوم نه و چې هغه د بي نه شروع شوی، لکه بلال پکې نه و، بخمیر پکې نه و، وغیره وغیره. نو ځکه موږ ته د ا نه پس ډایرکټ ډي راغلی دی. د بي لفظ ما سره نو، داسې یو ورډ یا یو نیم نو چې هغه د بي نه سٹارټ شوي، د دې وجې بي موږ ته دی اسکیپ کړو. د دې نه پس بل موږ سره که زه راشم بل ما سره چې کوم کار دی هغه دی ټیبل اف اتھارټیز، مارک سایټیشن اینڈ ټیبل اف اتھارټیز. اوس مارک سایټیشن او ټیبل اف اتھارټیز دا څه څیز دی. دلته کې زه راځم، زه دلته کې وګورم خپل ریفرنس ټیب کې مارک سایټیشن دی، انزرټ ټیبل اف اتھارټیز دی او بیا ورپسې دی اپډیټ ټیبل. دا هم زه فار ایگزامپل زه یم چې ما سره څومره زما سټوډنټ دي هغه زه ګروپ وایز تقسیمول غواړم. زه یم چې ما سره د ایم ایس ورډ څومره کسان دي چې هغه ایم ایس ورډ ګروپ کې شامل شي، ایکسل والا بیل شي، ورډ والا بیل شي، ډیټابیس والا بیل شي، ویب ډیزاینینګ والا بیل شي. دا هم سیم ټو سیم دغه څیز دی. به زه به راشم
مارک سایټیشن به کلیک کم او مارک سایټیشن کې چې فار ایگزامپل زه راشم دا یاسر ډبل کلیک کم دلته خو ما سره یاسر راغی خو که زه کیس ته راشم نو دلته کې ما سره کیسز بیا چینج دي ما سره نه ام اس آفیس شته نه ورډ شته نه ایکسل شته نه ایکسس شته مطلب ما سره زما چې کوم نیډ هیډ دی هغه ما سره نشته دلته راشم ما سره 9 8 9 10 11 12 13 14 16 دا ما سره د هندسي راکړي دي د دې دا مطلب دی چې زه په دې کې خپل هیډ جوړولی شم اوس موږ خپل هیډ څنګه جوړو د هغې لپاره به زه راشم کیټګري ته چې څنګه راشم ماته یو نوی ایډیټ کیټګري وینډو اپیر شوه دلته کې موږ سره دا ایډ به زه کلیک کم ریپلیس ویت دا به زه ولیکم کنسیډر به ولیکم ورډ ریپلیس 9 به زه ریپلیس کم 9 زه ریپلیس کوم په څه باندې 9 زه ریپلیس کوم کنسیډر دا ما ریپلیس کړو ایکسل باندې دغه شان 10 به زه ریپلیس کم په څه باندې ایکسس باندې دا مې ریپلیس کړو او دا ما اوکې کړو اوس دلته یاسر دی سمپل زه به راشم د فار ایگزامپل موږ سره د ورډ سټوډنټ دی مارک مې کړو خان دی دلته به زه راشم دی هم د ورډ سټوډنټ دی دی مې هم مارک کړو داسې عثمان به زه کلیک کم دلته راشم دی موږ سره د ایکسل سټوډنټ دی مارک شو دانش کلیک دی هم د ایکسل سټوډنټ دی مصطفی کلیک دی به زه ویم د ایکسل سټوډنټ دی دغه شان علي کلیک دی موږ سره د ایکسل سټوډنټ دی هر یو سټوډنټ ته به د هغه ریلیټډ چې کوم هم کورس دی کوم هم کورس کې هغه داخله کړې ده یا کوم کورس کې هغه سرټیفیکیټ اخیستی دی هغه کورس به ورته موږ سلیکټ کړو او بیا به موږ دا د یو ګروپ په شکل کې شو کوو چې د ایکسل کسان موږ ته ځان ته اپیر شي د ورډ کسان ځان ته جوړ شي د ایکسس کسان ځان ته ګروپ جوړ شي او بیا موږ به خپل سایټیشن چې دی یا ټیبل دا مونږ د اپډیټ کولو کوشش هم کوو چې مونږ د خپل اپډیټ کولو کوشش کوو خو ګوره دلته یوه مسله راغله دلته باندې لیکلی دی خان اوس خان پکې دوه ځله شو چې کله پکې 2 ټایمز مطلب ډوپلیکیټ راشي دی بیا هغه ویډیو نه ایکسپټ کوي نو زه به دلته کې راشم دلته به زه کلیک کم او دې سره به یو هندسه ولیکم بیا به ډبل کلیک کم دلته به راشم څنګه چې ما خان 2 ولیکل نو ما سره دی اوس الاوډ کي چې دلته ایکسل کې د انټري کې که ورډ کې او که ایکسس کې دلته مدا زه کلوز کم هوم ټیب ته به راشم او انټر به کلیک کم ریفرنس ټیب به واپس کلیک کم انزرټ ټیبل اف اتھارټیز به کلیک کم انزرټ ټیبل اف اتھارټیز کې په کیټګري کې یو کیسز دی کیس مطلب دا دی د ورډ کسان شو کې د ایکسل کسان شو کې د ایکسس کسان شو کې زه ورته یم څومره هم چې ما سره کیسز دي ورډ ایکسل ایکسس دا ټول ما ته شو کا آل می کلیک کړه دلته ورته که ټیمپلیټ ورکو ټیمپلیټ هم ورکوی شم او جسټ اوکې څنګه چې ما اوکې کلیک کړه تاسو وکړه چې د ایکسل کسان ځان ته یو ګروپ دی د ایکسس کسانو ځان ته یو ګروپ دی او د ورډ کسانو ځان ته یو ګروپ جوړ کړی دی اپډیټ ټیبل به څنګه کوو زه دا راځم د خپل ټیبل به اپډیټ کوم څنګه فار ایگزامپل دلته کې موږ سره یو بل کس راغی مجتبی دا زه خپل سایټیشن ټیبل کې انزرټ کول غواړم انزرټ سایټیشن به کلیک کم مجتبی به ډبل کلیک کم دلته راشم او د ایکسل ته ولم چې دی ما سره د ایکسل سټوډنټ دی دلته مې کلیک کړو او ګوره دلته کې څنګه زه ایکسل کلیک کم اپډیټ ټیبل تاسو کتلی شئ چې مجتبی سکسیسفل دې ټیبل کې انزرټ شو په دې ویډیوز کې موږ څه زده کړو موږ به انډیکس څنګه جوړو په ریفرنس کې مارک انټری زده کړه انډیکس هم زده کړه انډیکس به اپډیټ کوو څنګه بیا ورپسې ټیبل اف اتھارټیز دي اتھارټیز ټیبل په څنګه کریټ کوو مارک سایټیشن زده کړه انزرټ ټیبل اف اتھارټیز خپل ریلیټډ ګروپ به څنګه جوړو د کورس نیم به څنګه ایډیټ کوو او خپل ټیبل به څنګه اپډیټ کوو په دې ویډیو کې موږ دا ډسکس کړو شارټ ویډیو اتې سره زموږ ریفرنس ټیب ختم شو ان شاء الله نیکسټ ویډیو به موږ په میلینګ باندې جوړو او کوشش کوو چې 3 ورځې کې دا وار ختم کوو چې زموږ دا کورس کمپلیټ شي والسلام